یو داسې کار وکړو ملګرو چې هندوان هم درنه متاثر شي او هغه چې کوم دی که نه ایمان راوړي او چې کوم دی اسلام قبول کړي مسلمانان شي. نو تاسو داسې کارونه کوئ چې هندوان هم وایي چې کمرا خواکه ده دا څنګه کام دی دا څنګه ذات دی چې دا مسلمانان په خپله کې دا سره ښه دي دا خو چې کوم دی که نه دغه د هندوان ښه یو. داسې کارونه مه کوئ ملګرو چې سبا چې کوم دی که نه تا ته ګوته نیو سبا کې چې کوم دی که نه زموږ سترګې ټیټېږي. السلام علیکم ملګرو، زه یم جنید افریدی، زه ستاسو خوږ ورور. امید لرم چې ټول ملګري به روغ او جوړ او د ژوند په موضوع کې به وي. ملګرو، که تاسو سوچ وکړئ، نن سبا په سوشل میډیا باندې یو غټ جنګ شروع دی او هغه جنګ هم د هندوانو نه دی، هغه د مسلمانانو دی. د افغانستان خلک راوچتېږي، د پاکستان بېزتۍ کوي او د پاکستان چې کوم دی که نه د خلکو پسې لګیا وي، خلکو بېزتۍ کوي او د افغانستان د پاکستان خلک راوچتېږي، د افغانستان پسې خبرې کوي، افغانستان د خلکو بېزتۍ کوي. دا ګوره، په دا باندې څه نه میلاویږي چا ته، که څه شی ورته میلاویدي څه انعام انعام ورته چا ورکولې. نو بیا هم یوه خبره، دا شر دا نفرت دا چا جوړ کړی دی؟ دا چې کوم دی که نه که د پاکستان وي، پاکستان یا د افغانستان، یا په امریکا کې وي، یا په ترکی کې، یا په دوبۍ کې، یا په سعودي کې، یا په قطر کې، یا که هر یو ملک وي، د هغې ځینې دلته دې ځي کې چې کوم دی که نه نفرت جوړ کړی وي، یو بلې در سره چې کوم دی که نه دلته ړوي، په دا نه پوهېږي چې زه دا خبره کومه. نو دا خو ما ته څه نه میلاویږي، په دا خو چې کوم دی که نه اوس چې زمونږ د ملک خلک چې دي که نه د افغانستان، هغه پاکستان کې دي، هغو ته به چې کوم دی که نه څه تکلیف میلاو شي، دا سوچ ورسره نشته دی. صرف چې کوم دی که نه ویډیوګانې کوي او د یو بل پسې لګیا وي. بل دا که نه چې یو داسې کار وکړو ملګرو چې هندوان هم درنه متاثر شي او هغه چې کوم دی که نه ایمان راوړي او چې کوم دی اسلام قبول کړي مسلمانان شي. نو تاسو داسې کارونه کوئ چې هندوان هم وایي چې کمرا خواکه ده دا څنګه کام دی دا څنګه ذات دی چې دا مسلمانان په خپله کې دا سره ښه دي دا خو چې کوم دی که نه دغه د هندوان ښه یو. داسې کارونه مه کوئ ملګرو چې سبا چې کوم دی که نه تا ته ګوته نیو سبا کې چې کوم دی که نه زموږ سترګې ټیټېږي. ملګرو، زما بس دومره د شارټ کټ یو پیغام و تاسو ته، او نور چې چېرته هم یې الله خوشحاله او بنده را ورمونه راکړي اجازه د لوی الله په امان.